د کرکټ تر 19 کلونو کم عمره لوبغاړو تمرینی کمپ په ننګرهار ولایت کې د روزونکو تر نظر لاندې د توپ وهنې، توپ اچونې او فیلډینګ په برخو کې دوام لري. روزونکي د دې لوبغاړو د ښې روزنې او بهرنیو لوبو ته د هغوی د چمتووالي لپاره ټینګار لري. د کیک بوکس د ملي لوبډلو ټاکنیزو سیالیو یو لسم پړاو د کندز ولایت په کوربتوب له څلورویشتو ولایتونو څخه د 122 لوبغاړو په ګډون پیل شوی، چې په پایله کې د مسؤلینو په خبره 50 تنه غوره څېرې به په دوو کټګوریو کې جګ عمر او ځوانانو ملي لوبډلو ته وټاکل شي. دغه سیالۍ به وروستي پړاو ته تر رسېدو پورې 15 ورځې دوام وکړي. ان شاء الله کوشش وکړو چې د ټولو ولایتونو داسې ورزشکاران ملي ټیم ته انتخاب کړو چې دغه نه موږ کولای شو په بیرونه مسابقو کې په ښه توګه استفاده وکړو او وکولای شي چې د افغانستان لپاره میډال او ښه نوم راکسب کړي. ډېر خوشبختانه این بار به میزبانی ولایت قندوز به مدت 5 یوم ان شاء الله مسابقات برگزار میگردد. لوګر ولایت نوې نګر غلی و دلته قندوز ولایت کې د ولایتونو په سطحه مسابقې دي، نو موږ غواړو چې دا مسابقې ښه په خوشحالۍ او په مینه او محبت سره ترسره شي. یک مو میشه که د مسابقه زحمت کشیدیم و خوشبختانه توانستم معرفی که در مقابل پنجشیر ساده بودم توانستم پیروزی بزرگ را به ولایت قندوز ببخشم. افغانستان فوټسال غوره لیګ شپږمه اونۍ د پنجشیر په وړاندې د بغلان په بریا سره پیل شوه. په دې لوبه کې د بغلان خراسان ځوانانو لوبډلې 4-2 د پنجشیر پیروزي ټیم ته ماتې ورکړه او لومړنۍ درې امتیازي کڅوړه یې ترلاسه کړه. په نورو لوبو کې کابل صداقت د هرات له اتحاد سره او د هرات شمس له سرپل سره مخامخ شول. د ایتالیا د سری ای فوټبال سیالۍ په دوو لوبو سره پرمخ ولاړې. په لومړۍ لوبه کې یوونتوس 4-2 تورینو ته او کرمونزا 2-1 آیس روم ته ماتې ورکړې. آیس روم په 4 امتیازونو سره د جدول په 5 لیکه کې پاتې شو. او د پرتګال غوره لیګ په 2 اونۍ کې ویکتوریا ګیمارش 2-1 براګا ته او سپورتینګ په 2 سره استوریل ته ماتې ورکړې. د پرتګال غوره لیګ په جدول کې بنفیکا په 9-5 امتیازونو، پورتو په 1-5 امتیازونو او براګا په 9-4 امتیازونو سره اول، دویم او دریم دی.